چتانے بندے مسلمان دے نن صبا گڑ مسلمانی شدا مسلمان شتا کو مسلمانی نشدا کوئی سے ہر سڑے پر بازار کی پخپل سر بنے لگے رے زری دی کلی کوٹری کلان سے کھانو کاسب جو دروغ نہ ویں ایتان چ بنشی وی اس شو دی ایمان والا چ دان بندی جی او چتا دار چ دیماری جا پلا او درکشان دا سر جی دو سکول او ونڈ بالکل درکشان دا سر جی دا ټول پلا او تا دا بندی جی زم چې تاسو ته نو چې تعالی وای چې تاسو په سیدر شي چې دا وی چې ولې دا بن کړي ولې چې زه چې کله درشم ته ایمان ولې پټي دي دا ټول د مونږ ماشومان دا وختونه مو ټول لوکل مالونه ټول لوکل مالونه سپیر مالونه پکې پراته دي ایمان وای دوی خو څه نه ته مونږ ماشومان دي پوری ایمان لري سپیر چې کله راځي ته بالکل